سمي خپل امر خنو سله کې شان پېشي وي سمي خپل ځل کې مستی وا سو وړي وړي نشي وي وي ژوند و خراب وس داني و تلم دي سم اعظم در اعظم زمي خان لاله دا کې سيو وند خنو دا کې صد بل تنو دا کې سا يو وند خنو دا کې صد بل تنو زغړو کې او ميران لب په خو بد بو شم بس لب و نه راځي شم د کلی استورک مستورک شم په خار کې د دې خار په خو لاګانو د دې خار پر ناګانو زړه مې بیلو ځان مې بیلو د دې خار په خنداګانو زه په دې جهان کې نوم چرته وم بل جهان کې داسې ورکوم په ځان کې د قوم په اسمان کې سمې خپل امر خنو سله کې شان پېشي وي سمې خپل ځل کې مستی وا سو وړي وړي نشي وي وي ژوند و خراب وس داني و تلم دي سمې خپل امر خنو سله کې شان پېشي وي سمې خپل ځل کې مستی وا سو وړي وړي نشي وي وي ژوند و خراب وس داني و تلم دي سمې خپل نه چې خراب وو سه د وخت د تجربه وي سه یادونه د سپوږمۍ او سمې نورې مسلې وي ژوند که خو او ګورانو خو بس وخت او روانو لیونتوب په مخه راغلی زلمیتوب په مخه راغلی نو سپوږمۍ شوه را په یاده لیونۍ شوه را په یاده د خپل کلي په لور لاړم د خپل سلي په لور لاړم چې مې کلي ته ورپام شو تمامي عقل مې هم شو نه ګودرو نه چینارو نه ښکلا وه نه سینګارو هم حجرې وې شاړې پاړې نه رباب وو نه ستارو نه په بیره کې زانګو وه نه په بیره کې چغارو نه په کلي کې سپوږمۍ وه نه په کلي کې رباب پټ پسړ کې مې لزان لی و نه پښتنه وکړه ما په کلی کې لچانه د سپوږمې پښتنه وکړه وی او بل ور خطرې ما بس پښتنه وکړه وای سکه مکه لی لیواله تای بس پښتنه وکړه وای داسي وای سکه مکه لی لیواله تای اوس پښتنه وکړه وای داسي مو وای چې کله او داسي مو وای چې ولې خو مودې کې لی لیواله چې سپوږمې تندر نیولې دغه تندر له اسمانه را گزار شو ناګهانه په دې کس طرف مې دړشي چې را یاد وشي جانانه چې را یاد وشي ډېر